د بلخ د خلم ولسوالۍ د تاج خورغان تنګي ترمنځ غځېدلی سړک په 1393 لمریز کال کې د بهېدلو زورورو سیلابونو له امله ویجاړ او پر دغې لار تلونکي مسافر او بار وړونکي موټرې د تګ او راتګ په برخه کې له ګڼو ستونزو سره مخ کړل. د تاج قرغان تنګي ترمنځ غځېدلې لار چې د پاموړ ترانزیتي ارزښت لري د جوړولو او رغولو چارې د 1395 لمریز کال په نیمایي کې د آسیایي پرمختیایي بانک د 102 میلیون افغانیو په مالي مرسته د کلیو د بیا رغونې او پراختیا وزارت د سیمه ییزو پروګرامونو د همغږي دفتر له لورې پیل شوې. تنګي سیل برده بود، مردم سمت شمال بسیار به مشکلات زیادی قرار داشتند. از طریق وزارت انکشاف دهات برنامه انسجام صحوی را ساختند. د تاج قرغان تنګي عمل منفع پروژه په ترڅ کې د 401 متر په اوږدوالي او 12 متر په لوړوالي کانکریټي استنادي دیوالونه، د 115 متر په اوږدوالي او 0 متر سور د تنګي ترمنځ غځېدلی سړک او پارخ کې د اوبو بهیدونکو 115 متر پوخ کانال جوړ شوی چې په راتلونکي کې به دغه سړک د سیلاب له اټکلي زیان څخه خوندي وساتل شي. حالی خیلی خوب شده، میریم میایم بسیار خوب شده، خیر ببینه برادر و همین مردم جور کدیره، دولت خوب شده. حالی فرق بخلا د کلیو د بیارغونه او پراختیا وزیر مجیب رحمان کریمی د غلار د اقتصادي غوړېدا په برخ کې ګټوره بولی او زیاتوی چې رغیدلې د غلار بترونکو مسافرو تل دی ورسته د تاګ او راتګ په برخه کې آسانتیاوي رامنځته کړي. بسیار یک پروژه مهم ملی هست که نه تنها پنج ولایت مانند بلخ و جازجان و سرپل و خوراب سمنگان اینا را با هم وصل می سازند، بلکه امی ولایت ها را به تمام ولایت های افغانستان از طریق امی پروژه که امروز شاید افتتاحشان بودیم وصل می سازند که از لحاظ اقتصادی و اجتماعی ارزش بسیار بالایی را دارد. په ټوله کې د تاج قرغان تنګي پروژې څه باندې 28,000 کاري ورځې رامنځته کړي چې له امله یې نږدې 1,500,000 او 600,000 افغانۍ په پروژه کې د بوختو کارګرانو جیبونو ته هم ورغلي دي. د دغه تنګي د جوړېدو چارې چې د 1496 کال په عقرب میاشت کې بشپړې شوې، له شمال سره د پلازمینې او جنوب د نښلېدو په برخه کې ستراتیژیک ارزښت لري او په منځني ډول هره ورځ شاوخوا 1500 غټ او واړه موټرونه هم پر دغې لار تګ او راتګ کوي او پر دې لار د تلونکو مسافرو د ګڼو ستونزو غوټې چې پخوا ورسره مخ ول اوس مهال سپړل شوي دي.